بسم الله الرحمن الرحیم. نن د میشتو سره چې کوم ټاپک ته هغه د سیمپل هارمونیک موشن اینڈ ویوز د چپټر نوم ده. خو بیفور ګوینګ ټو ډیسکس سیمپل هارمونیک موشن میشته پچار دو چې میشته دا پته ولګي چې موشن څه شي ته ویل شي. موشن او ریسټ دا میشتو سره په 9 کلاس کې ویلي وي. ریسټ او موشن میشتو سره په کلاس 9 شویلی وي چې rest چې کوم ده a body is said to be at rest if it does not change its position with respect to an observer. که چېرته یوه باډي د ابزرور په نسبت باندې خپل پوزیشن نه چینج کوي. فار ایگزامپل دلته یو ابزرور ده و دلته یو فوټبال ده. ایسا ټایم تیریږي with the passage of time this body is not changing its position, so this body is said to be at rest. And what is motion? A body is said to be in motion if it changes its position with respect to an observer with the passage of time is called as a motion. So دا شیونه مشته په 9 شی تفصیلی ډیسکس کړی وي. بیا مې د موشن قسمونه درته وښودي چې لینیر موشن ته شي ته ویل شي چې په صورت مستقیم باندې یو شی روان وي. بیا مې ویلي وي چې سرکولر موشن ته شي ته ویل شي چې یو شی همیش سره په ګول لاین شي چکر لګوي. کرویلینیر موشن چې په یوه کرو شي په یو موډ شي باډي دریمي. او پیریاډیک موشن چې کوم ده نن د میشتو سه مین ټاپک چې کوم ده هغه ده پیریاډیک موشن. او دغه چپټر نوم چې کوم ده سیمپل هارمونیک موشن اینډ ویوز. سو سیمپل هارمونیک موشن د زده کولو د پوره میشته په چار دو چې اوله میشتو څه شی وپېژني پیریاډیک موشن وپېژني. سو واټ از پیریاډیک موشن؟ پیریاډیک موشن چې کوم ده دغه د پوره دوه شیونه ډېر ضروري دي چې یو خو پیریاډیک موشن داسې موشن ته ویل شي چې دا شی وي ریپیټینګ وي دوهراو کېږي وي دوهرانه. و دویمه خبره دا وي ان ایکول انټرول اف ټایم، یعنی if a body repeats in equal interval of time یا if a body repeats its state in equal interval of time. که چېرته یوه باډي خپل سټیټ خپل حالات په ایکول انټرول اف ټایم شي ریپیټ کوي دوهراو کوي یې بیا دې ته موږ وایي پیریاډیک موشن. سو دا دوه امپورټنټ شیونه دي پکې چې موږ تاسو ته د هغې زده کول پکار دي. اګزامپل یې څه شی دی؟ بونسینګ بال. فار ایگزامپل په ټپکای مې په دیوله باندې وویشتو دا موږ ته واپس سره درېمي. سو زون یې ریپیټ کړلو د دې ځای نه مې تر ایله وی د دې ته واپس راغلو. دیس از ریپیټیشن. سو دا پیریاډیک موشن شو. د دې نه به د هارټ بیټ چې کوم ده زړه چې کوم ده 72 دفعه د نارمل هیومن بینګ چې کوم هارټ بیټ ته 72 times پر منٹ په یو منٹ سے 72 دفعه دای تشای کو دړکن کو داسې سوینګ موشن زنګي چې کیموي امیشتو سره یا هغه یا امیشتو سره تشای دا پیریاډیک موشن دا ځکه چې په خپل ایکول انټرول اف ټایم شه دوزونه ریپیټ کوي. سمره کیم زینه شری کې یګه زیته واپس په هغه ټیم شه هر درې میشه په سمره ټیم شه لوړ شي په هغه ټیم شه واپس هر درې می. سو دا امیش سره تشای شو پیریاډیک موشن شو. ارث ریولوشن یا سپینینګ موشن اف ارث دوه قسمه موشن ده. دا مشته په تفصیل سره ویلو چې وته ویل شي ریولوشن که چیرته یو باډي په ایکسټرنل ایکسیس باندې فار ایگزامپل دیس از سن دا سن شو او په دا باندې یو ارث چې کیمه دا سر بدلیږي. سو دا ایکسټرنل ایکسیس شو. او چیرته اې دې ته مش بیا ته شي ریولوشن ورته ویل شي. دیس از کالډ از ریولوشن. او که چیرته دا باډي په خپل انټرنل ایکسیس باندې په دا ایکسیس شي په زون سره دا سر بدلیږي لکه ویل اینډ ایکزل یا د پنکا چې کیمه دو دغه همیشته سره تشی دی دې ته ویل شي روټیشن یا سپین. روټیشن او سپین یوه خبره ده. او یو ریولوشن چې په ایکسټرنل ایکسیس باندې یوه باډي ار بدلیږي. ویل مې چې که چېرته یوه باډي په ایکسټرنل ایکسیس باندې بدلیږي سو دا همیشته سره تشی شو ریولوشن شو. او که چېرته په انټرنل ایکسیس باندې یوه باډي په زوی شي لکه د فار ایگزامپل د پین چې کیم ده دا په زوی شي زر بدلون دا تشی شو همیشته سره دا شو روټیشن یا سپین شو. خو که چېرته دا پین په د بل پین باندې دا سر بدلون سو دې ته موږ څه وایي ریولوشن ورته وایي.
دوه قسمه موشن شو. سو دا دوه سره ارت چې کیم دا یعنی فار ایگزامپل د ارت شو او د سن شو په د سن باندې د ارت تر بدلیږي دوه قسم موشن کو ریولوشن یا دا دوه سره همیشه سره دی پیریاډیک دي په یو کول شي ارت چې کیمه دو یو ریولوشن کو او په 24 غنټه شي یو سپین کو. سو دا دوه سره همیشه سره دی پیریاډیک موشن دی. دینه به در درې می همیشه سره اسیلیشنز اکثر خلک په دا شي کنفیوز کیږي چې اسیلیشن وایبریشن شي فرق څه شي دا. سو پیریاډیک موشن یا اسیلیشن یا وایبریشن دا سیمپل هارمونیک موشن په دا شای اکثر خلک کنفیوز کیږي خو په دا شي د کنفیوز کولې ایسه شای نشته. اسیلیشن چې کیم دا همیشه سره تشای دی سلو پیریاډیک موشن دا جست دا همیشه سره تشای دا سلو پیریاډیک موشن دا about a fixed point. خو دلته مش یو شای پیریاډیک موشن یعنی اسیلیشن is a periodic motion about a fixed point. دلته د فیکس پوینټ خبره نشته. اسیلیشن شمیش تشای ور وچولو صرف فیکس پوینټ مې ور وچولو خو دغه پیریاډیک موشن ته مې بل خبره مش تشای ور وچوله سلو اینڈ فیکس پوینټ. کچیرته یو باډي په یو فیکس پوینټ باندې سلولی پیریاډیک موشن کو به دې ته مش سوی اسیلیشن ورته ویل شي یا لو فریکوینسی پیریاډیک موشن. frequency څه ته ویل شي oscillation divided by یا vibration divided by time یا cycles divided by time. ٹھیک شو. سو دو frequency څه ته ویل شي. سو frequency is equal to vibration بټا time oscillation بټا time یا cycle بټا time دې ته مشته سوی ایسته یو باډي frequency چې زیاته وي دا مطلب شو چې په کم ټیم شه دو ډیر سایکلز کو چې فریکوینسی کم وي دې دا مطلب وي چې دو په ډیر ټیم شه کم اسیلیشنز کو. ٹھیک شو. سو دلته اسیلیشن چې کیم دا همیشه سره لو فریکوینسی پیریاډیک موشن دا شي دا همیشه سره لو فریکوینسی پیریاډیک موشن اباوت ا فیکس پوینټ. ایگزامپل یا دا سیمپل پینډولم ماس سپرینګ سیستم. سیمپل پینډولم چې کیم دا سیمپل پینډولم امیشتو سره دا روان دا نیکسٹ ټاپک ته په دمو د ان شاء الله امیشتو سره ډیسکشن کی چې واټ از سیمپل پینډولم. سو دا امیش سره تشای شو کاچیرته په یو ریجیډ سپورټ پر امیش یو مزه وتاړي او په دا مزي پر امیش یو وړی کا سمال باب مز او سمال باب یعنی چې ماس یې کم وي دا شای پر وتاړي به دې ټوټل سیستم ته مشتوي ای دې ټوټل سیستم ته مشوي سیمپل پینډولم ورته ویل شي. او ماس سپرینګ سیستم چې کیم دا کاچیرته په یو ریجیډ سپورټ پر میږ یو سپرینګ وتاړلو او په دا سپرینګ پر میږ یو ماس اٹیچ کړل ته ویل شي ماس سپرینګ سیستم. سیمپل پینډولم چې کیم موشن کو انګولر موشن کو. ٹھیک شو. او دا چې کیم دا لینیر موشن کو 10 موشن کو. ٹھیک شو. دا مشته سره 10 موشن کو او دا مشته سره شي کو لینیرلی اسیلیشن کو. ویوز ان ا سټرینګ په ومزي شي چې کیم ویو جوړیږي دغه دغه یا مشته سره شي دی پیریاډیک موشن دا. اسیلیشن اف ولټیج اور کرنٹ پلسم شوی ان شاء الله مشتو سے چې کیم راونه چپټر دی پاشه چې کله مشتو سے اے سی جنریټر وایي بیا پاشه وزر ته وشایا چې ولټیج اسیلیشن څه شي شو یا کرنٹ اسیلیشن څه شي شو کیم گراف رو کوي. سو هغه مشتو ستدانه مون گراف رو کوي ساینوسایډل گراف رو کوي هغه مشتو ست شي کو اسیلیشن کو ولټیج یا کرنٹ یا به دې تمیش سوی پیریاډیک موشن ورته ویل شي. داسې هارت بیټ چې کیم دغه یا امیشتو سره تشای دا اسیلیټری موشن دا. شا ایس مش دا ویل شي چې اسیلیټری موشن چې کیم دا پیریاډیک دا خو آل پیریاډیک موشنز چې کیم دی اسیلیشن نشي کېدلای. ٹھیک شو. اوکے. ټایپس اف اسیلیشن چې کیم دي سه ټایپس دي یو لینیر ټایپ یا یو انګولر ټایپ ته یو یونیفارم سرکولر موشن دا. لینیر ټایپ چې کیم شو ماس سپرینګ سیستم انګولر چې شو سیمپل پینډولم او یونیفارم سرکولر موشن شي کچیرته همیشه سره یو باډي په سرکل شي حرکت کو په دمو مې پوسنه بلوفینر لګولې دي ایس دا باډي چې کیمه دو په دا پوزیشن مونږ دولته دو افټر سم ټایم کچیرته دا باډي دولته درېمي خو د سیره دولته لاګي چې دولته درېمي د سیره دولته وي او چې دوی زی تروشي سیره وي همیشه سره ختم شي. شا فار ایگزامپل د دې سیره دولته رولا دولته دا باډي رولا دولته سیره رولا دولته رولو دا باډي سیره دولته رولا. ٹھیک شو. سو د سیره یور داس لوډ لکنه و دولته روغلا سیره دولته پریواته د سیره دوګر داس روغلا ایسم دا باډي فار ایگزامپل د دې ته روغلا سیره دولته روغلا دولته روغلا سیره دولته روغلا
د باډي دوګر چیرته روغله د زوی ته روغله ایس دا باډي چې فار ایگزامپل د زوی ترسي سیره داس شو د زوی ترسي داس شو سیره چې دل ترسي داسې شو چې دل تر داسې شو یعنی د سیره دوګر داسې لوړله سو دا مشته څه رو کوي یو کمپلیټ سایکل یې روکړو کمپلیټ سایکل یې روکړو وای د سیره ته مشته وی projection gives a complete cycle. So projection of uniform circular motion. Uniform circular motion چې کوم projection د دامشت څه رو کوي دا یا مشتستا oscillation رو کوي بیا په فرست ایئر شې مشتستا دا وی چې آیا دا سیمپل هارمونیک موشن دا کنه دا سو دا لشتي کوي په های لیول باندې دا د توسه د لیول مطابق نه دا وسنه سایز دا کی چې توستا خکاوي ادنه بدر درimi vibrations یوریا پازی کا ویډیو پازی کا د چیرته نرغله ده د لاتینی ژبه نرغله ده چې نوم یې دا وایبریشن نیم لیټین ورډ وایبریشن نیم نروتله ده چې نوم یې څه شي ته ویل شي وایبریشن نیم شیکینګ هلانا ګړنجول صحیح شیکینګ هلانا ته ویل شي سو وات از وایبریشن اوی چې کیم دا سلو پیریاډیک موشن ده دا وت شي کویک پیریاډیک موشن وشي خو په کوم ځای باندې په فکس پوینټ باندې یعنی په اسیلیشن او په وایبریشن شي چې کوم فرق صرف د هدا پیری دا چې یو سلو دا یو کویک ته چې ته ویل شي تیز پیریاډیک موشن سلو پیریاډیک موشن اباوت ا فکس پوینټ هغه لو فریکوئنسي پیریاډیک موشن او د های فریکوئنسي پیریاډیک موشن ده د وایبریشن چې کوم एग्जांपल्स دي د وایبریشن د وجه نه اکثر چې کوم ده چونکه د فریکوئنسي های شو او های فریکوئنسي امشتو سره چې کوم ایوډیبل فریکوئنسي د امشتو سه د 20 هرتز نه ونسا اپ ټو 20 کیلو هرتز پر امشتو سه आवाज ارویدای شي او وایبریشنز چې کوم دي اکثر په 20 هرتز نه فریکوئنسي ابو وی او اسیلیشن په 20 هرتز نه فریکوئنسي کم وي سو اسیلیشن نه چې کوم आवाज پیدا کیږي امیر نور وي و د وایبریشن نه چې کوم आवाज پیدا کیږي امیر ور وي لکه ګایټر سټرینګ چې کوم دي سیتار یا رباب دغه چې کوم د مزید میږي وایدا دغه نه مشته شي پیدا کیږي هغه आवाज یو ور وي سو دا شي شو مشته سره وایبریشن شو دینه بدر دریم ټیونینګ فورک وایبریشن چې کوم ټیونینګ فورک ته د لیبارټری شمشته سه आवाज په دا باندې جوړوي سو دا ټیونینګ فورک شو دا پرنګشول په دا سیکنډ چپټر شو ان شاء الله په ساوند شپ دا باندې تفصیلی خبره کی و دینه به در دریمی وایبریټینګ ممبرین اف ډرم یعنی ډیلر وخستو دا چمیشتو سه تشای کی سټرایک کی وی وای بیا دنه اوس پیدا کیږي یعنی هغه امیر سره تشای وی د پردې چې کی مودو خو سیږي و دې ته امیر سوی دې ته امیر وایبریشن وی سو بس همره دا شو وایبریشنز چې کیم دا په دمونه خبره شری و وایبریشنز چې کیم دي دوه قسمه دي سه قسمه دي دوه قسمه چې یو ته ویل شي رینډم وایبریشنز او بل ته مشته سی وی پیریاډیک وایبریشنز رینډم وایبریشن چې کیم دي دا به ترتیب دي او پیریاډیک با ترتیب دي ټیک شو چې کیم به ترتیب وایبریشنز دي د نوې ان پلیزنت ساوند روزي یعنی شور غوندې روزي نه او چې کیم پیریاډیک وایبریشنز وی ادینه مشته ستا میوزیکل ساوند یعنی پلیزنت ساوند وزن روزي ادینه بدر دریمی ټایپس اف وایبریشنز چې وایبریشن بیسیکلی سه ټایپس دي بیسیکلی وایبریشن یمشته سره دوه قسمه دي یو تک ویل شي فری وایبریشنز او یو ته ویل شي فورسډ وایبریشن فری وایبریشن شه ډیفاین کوي مش سرنګ شي when a body is pushed once یکی اور کچیرته مشته سه جسم ته د کویر کی یا پوش کی یا سټرایک کی and then allowed to vibrate freely और بیا د ایت شي شریکو فری وایبریشن شریکو یعنی چار پټی نو وای خلی کی اور یو وای به دې تمشته وی فری وایبریشن ورته ویل شي فار ایگزامپل هیټ ا ټیونینګ فورک یو ټیونینګ فورک مشت اروخستو د سیج غونډي وندوي او دا برابر پیټ سره سټرایک کړو دا وت شي شریکو وایبریشنز و شریکو اواز به مشت سره ته شي ادنه اروید شي خو مشتوس خو د یو رول او دای ډیر وایبریشن کو یعنی هیټ ټیونینګ
tuning fork once your में strike कर लो, then it will vibrate with its natural frequency. बार बार मिश्ता दे फोर्स लगावले जरूरत नशता. It will naturally vibrate, naturally oscillate या vibrate बेदिता मिश्तवेला शी free vibrations या वर्तवेला शी. या for example zangido swing once pushed. zangido योर दसे अरवसकावला, then it will freely vibrate with its natural frequency. زنګي چې یو روسکه یو پرېږ دی بس باندې را چار پټه فورس ما په لګوا دو خپل ځون سره وایبریشن کو without applying force. سو دې ته ویل شي free vibrations. دې نه بعد درې مې سره forced vibration. If a force is applied constantly متواتر په یو باډي باندې مشتو سه فورس لګوي ویل په لګوي to maintain the vibrations. ولې مشتو سه وایبریشن مینټین کول نه بس یور مې د کور کړل خپل وایبریشن شریش خو دلته مشتو سه پورت شي دي मेंटेनेंस वे मिश्तो सती वाइब्रेशन मिश्तो से बरकरार सती वदे बरकरार सतले पूरा मिश्तो से की कांस्टेंटली वे मिश्तो से फोर्स पर लगावी बेदे त मिश्तो से फोर्स्ड वाइब्रेशन यानी इफ ए फोर्स इज अप्लाइड कांस्टेंटली टू मेंटेन द वाइब्रेशन बेदे त मिश्तो से फोर्स्ड वाइब्रेशन. एग्जांपल्स यदि शेकिंग ऑफ वॉशिंग मशीन जैसे पेरे दे प्लग पशे यशा वी सेमरा पेरे देता इलेक्ट्रिकल फोर्स मिलावे जी दमरा दाई छै को खसेजी वे जकेजी वे सारा. सो दा मिस्टर छै दी फोर्स्ड वाइब्रेशन दी. ट्रांसपोर्टेशन वाइब्रेशन जैसे पेरे दे गाड़ा स्टार्ट वी हमरा पे दशे छै वी वाइब्रेशन वे वी के गाड़ा जने स्टार्ट के से पेरे दे इंजन पावर या फोर्स चे किंदा दाजने दता रिसीव केजी दाई छै को वाइब्रेशन वे को या गाड़ा रवन वी चे गाड़ा रवन वी बिया मिस्टर छै को गाड़ा वाइब्रेशन को. सो कॉन्स्टेंटली देता फोर्स मिलावे या बिल्डिंग वाइब्रेशन चकला जलजला शरीरी अर्थक्वेक चकला अर्थक्वेक शी एमिस्तो सरा कांस्टेंट फोर्स वर्ता मिलावे जी होत शी दागा वाइब्रेशन शरीवी खोदोलता एमिस्तो सरा फोर्स्ड वाइब्रेशन से फ्रीक्वेंसी चिकिमा तो द नेचुरल फ्रीक्वेंसी एमिस्तो सरा न दो बल्कि एचा फ्रीक्वेंसी तो फ्रीक्वेंसी ऑफ अप्लाइड फोर्स तो एमिस्तो सरा दोलता कसे या मिस्तो से तशाइत शय वेला पीरियाडिक मोशन में हुएलो बिया में ऑसिलेशन हुएला बिया देना बाद मिश्तो से वाइब्रेशन टाइप्स एस पीरियाडिक मोशन मिश्तो सरंगे वेला वचे दावे रिपीटेड वी पे इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम शे जोन दोहराव कवी दा खुद पीरियाडिक मोशन हो बिश्वा का चेर दे पीरियाडिक मोशन ता युवा हो बी दे बला वर वचा वला चे दागा पीरियाडिक मोशन पे फिक्स पॉइंट बंदे वी दे ऑसिलेशन शी कचेरता दे बला हो बी दा वर वचा वला चे सरवरमा हो बी दे वर वचा वला चे दा से पीरियाडिक मोशन چې په فکس پوینټ باندې وي او په داسې موشن شي اکسلریشن ډایرکټ پرپورشن وي ډیسپلیسمنت ته او د ډیسپلیسمنت او د اکسلریشن چې کوم دي دا اپوزیټلی ډایرکټډ وي به دې ته وایي مشتو سه سیمپل هارمونیک موشن ان شاء الله سیمپل هارمونیک موشن مشتو سه په نیکسٹ ویډیو شي مزید په تفصیل سره ډیسکس کوي چې سیمپل هارمونیک موشن څه ته ویل شي. سو اپ ټیل ناو نن دا ډیر ده.